څوک شتا چې ورتکښېش دی خپل سارونه په غاڼه کې څوک شتا چې ورتکښېش دی خپل سارونه په غاڼه کې د وخت د ازادې ناوي راوړل غواړي ملګرو او یا کاله پدیتم شولتیر چې وخت براشي او یا کاله پدیتم شولتیر چې وخت براشي وخت خپل نه راځي وخت راوستل غواړي ملګرو وخت خپل ناراضي وخت را وستل غواړي ملګرو سلامونه کوي له ټول لرو بر پښتنو افغانانو ته خدای دې وکړي چې را تورو جوړ خوندور د صحت او د عزت په جامو کې پټوي ملګرو څرنګه چې تاسو ته پته ده چې د پښتون غورن گورزنګ مرکزی مشر او د شمالي وزیرستان ایم ان ای محسن داوډ کوټه تا تللای وو په سفر حلتا د کوټه په هوايي ډګر باندې تقریبا 1.2 ساعت ایسر کړي شوی وو خداوس خبر راغی و موسی د ورد د پاکستاني د استخباراتو یعنی د ایس ای ایس ای یا د نورې حکومي ادارې د غلخوا ونیول شو او اغوی د جان سره یوړو نو په ټولو ملګرو ژغخوم په ټولو پشتنو ژغخوم د غرزنګ په ټولو ملګرو ژغخوم چې د موسی دا وړ د پاره ژغ پورته کړي او د کوټه په ملګرو په کوټه کې چې چومره پښتانه دي زما ژغاوري د دې د پاره دی چې لا یامل جوړ کی راو دي وزي ژغ دي پورته کی د دې مل غندنه دی وګي لکه چومره د افسوس خبره د ملګرو نن په یو اورت کې په کوټه کې د ماکا وشوا او په جنوبي وزیرستان کې حالته دماکا شوې ده د دماکې نه بعد فوج په عامه عوامو باندې تشدد کړي دي د کلی زنانه ماشومان ټول خلک یو خوشي میدان ته رايستل دي په یو ځای یې سارکړي دي دغه کلی ملکان او څوکاسا نور یې د جان سره نه معلوم مقام ته وړي دي بلخانن په ممند کې زمونږ هغه ملالۍ خورکي چې د خپل عزت د بچي دو په خاطر یې یو پاکستاني عسكر وژلې وو چې هغه کور ته ورتلو د څو ځلا ورته ویلي وو څو ځلا یې منی کړي وو چې مرزا مرزا په کور کې چوک نشتا خو هغه د ډېر سرر به وجود هم کورته ورنوتونه هغه آغا مجبور شو هغه په پيستول باندې وويشتو وی وژه د ډیرو دمکو ورکولونه د ډیرو د غور کولونه لږه بعد نن هغه په کور کې د وسلوالو لخوا یعنی نه معلوم خو به دینه ورتو او چې دا خبره معلومه دا ټوله دنیا ته معلومه دا زمو ټول پښتون کام ته معلومه دا چې دا کارونه څوک وی دا غو لخوا په هغه باندې په کور کې د نن نه دزې وشوي هغه ټا پيشوه د بجا وړ روختون دی وړید نو دا څومره د دا... افسوس خبره دا چې زمونږ پښتانه سړی خو پریک دیامه شومان شځه پچک پښتنه یع چې دا څرا باندې وشول هرڅ څپ پیدا چې درته تکرار او مې هرڅوک هر پښتنه په دې باندې خبر دی غنا په دې باندې هرڅوک خبر دی خدا افسوس خبره دا دا چې و زمونږ په کور کې د نن نه زمونږ خويندې مېندې هم محفوظ نه دي زمونږ خويندې زمونږ هغه ملالۍ هغه ننګي علي پیغلې په کور د نن نه خلق راته وجني راته ولي راته پنيخانه کوي او مونږ ورته ګورو خو خیر هغه خو مشر منزور احمد پښتين د غوي سره په لاين کې دی د غو د کورنو د غړو سره په لاين کې دی د مشر منزور په واینا چې دغه کله یاغه کور ولا مونږ ته هر څرنګه امر وکي هر څره ته وي مونږ پښتون غورني غرزنګ د غي سره او ګپ او ګپ هر فورم باندې ولاړیو او د غي ژغ به پورته کو خو پنن یو ورڅ کې په یو ورڅ کې نن ډېر ملګري وای ټوپه په سر کې دا اوس مشاور کړی دی لمبي دله ملګرو سر می لوندې نو ډېر ملګري په دا دی باندې باید سوچ وکې چې نن پي وو ورڅ کې زمونږ د پښتنو سره په جنوبي وزیرستان کې په کویټه کې او بیا د محسن داوډ دوي الهالکه منتخب نمائنده په هوائي ډاګر باندې راي ساريږي او بیا د غزاینا د ادارو کسان یو چتوي او د ځان سره یوړي او نن زمونږ په مامن دو کې په صافي قبيله حکومت دغه په کور کې د نن زمونږ په پښتنه خور باندې ډزي کېږي دا سه په 13 چور جو کې په شمالي وزیرستان خيسور کې او خو د جبر ظلم له لا ستنګ راځي خپل غاړه ته زنده یا چوي ځانو وښني یعنی دا سه ظلم پات نه شو دا سه جبر پات نه شو چې زمونږ د پښتنو سره په دې خاوره باندې په دې وطن کې زمونږ د پختونو کار سره د ریاستونه کوي یعنی د ظلم حدون نه پمونکراسکړل نو په ټولو پښتنو ژغ قوم په ملګرو ژغ قوم چې سرایو شې سره راغون شي په اتفاق شي د ټولو عملونو قدم منده من قربان دي د زی شوي دي د دی عمل غندنه وکي خپل یو بل په غا کې مسره د غا کېږي ګوره د خپل کسانو هر قسم خبره د خپل ملګری د خپل دوز د خپل پښتون هر اي واده سړینه برداشت کیږي دا ډیر یو یو معمولي عمل وي خود دښمن گزار ته هیڅ پښتون هیڅ یو کس بیا ځان نشي ټینګولای ځکه د دښمن بیا پمونګاو تاسو نس زړه نسوځي هغه نه زمونږ په خويندو رخم کوي نه زمونږ په سپینځيرو مشرانو رخم کوي نه زمونږ په کور په مکتب باندې رخم کوي نه زمونږ په مشرانو رخم کوي هر هر هغه عمل چې بيقیده انسانيت نه پرته وي هغه عمل زمونږ سره کېږي نو تاسو جغکوم په ټولو پښتنو باندې چې زموږ د پښتون ځغورن غورزنګ مرکزی مشر د شمالي وزیرستان منتخب ایم ان ای موسن داورد په کویټه کې په هوائي دګر باندې د وساتاي سر شوي وو اوس خبر راغی چې هغه وني ولو تصویرونه یې شرشل د ادارو کسانو لجان سره به ولې دي نو دا ډیره زیاته د افسوس او د شرم خبره ده نو په پښتون ژغ قوم چرابات سي جغ سره خبر کې غندنه وکيده د عمل په کویټه کې چې څومره کا سان دي 포탄ه زم ما ژغاورینو د دې عمل د پرخامه خاصله عمل تیار کي اونن په مومندو کې زمون خورکي باندې چی په کور دننه دزې شوې دغه ټا پيشوې داسپټال ت وړلې شوې ده دا داس په جنوبي وزیرستان شکتي نه خلک کی چکو ما واقعیا شوې ده ارمی والو ټول د کورونو بې ګناه کسان را ایستلې دي حتی زنانه هم را ایستلې دي واي ای په یو خوش میدان درولې دي ټول اغلته محاصره شوې دي د کلی ملکان یا مشرا چو نور کا سن هم یو منتقل, منتقل دا سي ځای ته منتقل کړی دی چې نه معلوم ځای دی نو د دغه امالونو غندنه په کار د ملګرو راپورته شي راوښ شي په خپل منس کې په خپل دغه کې د کرک د نفر د دا خبرونو ډډ وکړي ټول پښتون سره په یو ځغ په یو خوله شي قسم په خدای چې مونږه تاسو په اتفاق نو مونږه تاسو ځغ سره خبرګ نه کوو چته سبا دا چې سره باندې شوی دی دا به مو هیر شي نو هېلاکوم خاص کوم ټولو ملګرو ته ټولو پښتونونو چې د خدای خاطر وکي راپورته شي جخ پورته کوي په سوشل میډیا کمپاین و چلوي دغو عملونو غندنه وکي نور خو هر چاته پته دا زخل باید دا خبر در تو کوم زمون دي ټول پختون کام او دي ټول پشتون غورني غورزنګ مشر سالار يک يو دي اغاده منزور احمد پشتين چې هغه مون ته هر رقم جخ کوي هر رقم عمل کوي داغه په خبره داغه په امر به مونږه ملک او سره متحد کېږي با خود پشتنونه دغه خاص قوم کغه د هرې پارټي د هر, هر مکتب د هر فکر خلق دي چې زمون سره دا یو مظلوم په هيڅ د یو پشتون په هيڅ د یو انسان د یو مسلمان په هيڅ جګړه سره پورته کړی په مونږ غره په مونږ دغه چې کوم جبر زمونږ دغه تذلیل کیږي روان دی ته د خلاف زمونږ سره ژغ پورته کوي خدای مو خاطره هر چیرته چې وای مونږ په دواګانو کې در سره یاد ساتي وای د غلام پښتون آزاد سي یاد د دنګ ځواني خاوري یریشینه سلام علیکم ورحمت الله وبرکات